الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وكم أهلكنا من قرية بطرت معيشتها فتلك مساكنهم لم تسكن من بعدهم إلا قليلا وكنا نحن الوارثين. سورة القصص شلم اسپارہ آت 58 اتا 50 سورہ قصص 2 ایسیو اول ایسا کی تسلی اور کولا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پا تفصیلی واقع موسیٰ علیہ السلام اور زجر ورکولو منکرین تا دویم ایسا کی اس بات دو نبوت کولو او بیان دا مقاصد اربعہ کولو توحید رسالت صداقت الکتاب ایمان بالآخرت اور زجر ورکولو خلقو تاو پاخلبانی نبوت منی و دا نبوت د میشن نا په زبان حال سره انکار کوي پخلبانی منی چې جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دا الله رښتینی پیغمبر دی آخري پیغمبر دی ځکه نبی علیہ السلام فرمایي چې ما باندې د نبوت کوټه پورا شوا نو دا منی چې آخری پیغمبر دی و دا آخری پیغمبر خبر نه منی داغه میشن نه منی داغه د میشن نه خلاف کوي نه خلق لبیا زجر اور اٹن اور کوي علاج بیا خولو یو سړی علاج کول غواړي چې د الله د نافرمانی نه بچم د میشنی نبوت داغه د خلاف نه بچم نو ترغیب ورکولو قران کریم تا په صورت کې بیا بیا او چې چا د نبوت خبره په خله منلا او په زبان حال داغه نه انکار کول عمل په نه کولو یہ په خلم نه منلو انکار دې کولو اویله زجر اور رټن اور کولا چې انجام بستاسو خراب وي چاچه هغه میشن منلو د نبوت ایله بشارتونه ور کول دای صفاتونه کول خو اوصاف بیانول اوصاف حسنه بیانول دا الله توحید دا الله کتاب بیانې صبر به کوي کلک به باندې کو ارڅنګ حالات راځي دا الله په کتاب دا الله په توحید باندې کلک ولاړی بل صفات ذکر کولو چې خلق په نیک عملم کوي او بد هم کوي المؤمنانو صفات دادي چې ويدرؤون بالحسنه السيئه د نیکي بیان کوي نیکی کوي او گناہ پیرت کوي ومما رزقناهم ينفقون او د الله په لار کې مال خرج کوي په دین باندې مال لګي غټي پینا دانگی بل صفت ذکر کئی
وإذا سمعوا الله وأعرضوا عنه بفائدې خبرې د شریعت نه خلاف خبرې چې اور یغې نه مخړی دارنګه چې کوم خلق نمنې مسله نمنې نو هغه خپل دلیل پیش کړي کومه دا مسله ومنلا نو موږ به او تختول شو ځمکې نه موږ کمزوري دا برداشت نشو کولای مقابله نشو کولای او مینس کی بیا تسلی ورکول نبی علیہ السلام تو نفی تصرف کولو نبی علیہ السلام چې انک لا تهدی من احببت ولكن الله يهدي من يشاء ته توفیق نشي ورکول چاله چې تا خو خشي توفیق الله ورکي تم سره بیان کا تابع رسول دی فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب سورہ رات دی اللہ سمجھ پارا صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ستا کار تبلیغ دی قرآن رسول دی حساب منگا کو بیا اس پینزم زلی زجر ورکی نمانون کو تا چی سوک مسئلہ نمانی نائی تو وی چلک تاریخو گورا تاریخ چاہے کہ دروغ نشتا تاریخ چاہے قرآن بیان کرے دے تاریخ چاہے اللہ بیان کرے دے الگ اگورا نننی سبق کی وئی 58 سورہ قصص وکم اہلکنا اور دیر حلاکڑی دی منگا من قریت نکلنا بطرت معیشتها بطرت چی دا حدنا تیرشیو دا حدنا تیرشیو معیشتها جند حغی حدن زیادے کولو یوم مسئلہ نمنل دی اور دویم یو خو یو کس چا مسئلہ نمنی عمل پہ نکئی بل کس تے امنمنا او خلافم کئی او خلافم بیا پا فخر او پا غرور او پا تکبر سر کئی بطرتو معیشتها دا حد نه تیر شي حدونه کراس کړی وي په مخالفت کې دا ابو جهل بیان چې کله قران کوي یو خو مسله نه منل ټیک تا خو اچھا خپل خو غره منی او کنه منی خو ابو جهل اجي شه وځکه با اونتره پنځونه کړو حاجونه کړو منځونه به کول خیراتونه به کول خود نبی علیہ السلام خلاف کولو د نبی علیہ السلام خلاف دعوت حق کاری دو ځان او ته په حق کاری دو ځکه الله نه سوال کوي سورہ انفال دې سمال کې چې الله زه خدا پیغمبر نه منم زه خدا کتاب نه منم نو کدا تعالی لګلی ستا طرف نه رښتیا وي نو بم باندې عذاب راولېګو سورې انفال کې 13 آیات نه 32 ته 2 دے مونږ باندې عذاب راولېګا هغه خلاف کولو او خلاف داسې کولو چې ځان وتا په حق ښکارې دو خلاف داسې کولو چې مستی به کولا خلاف داسې کولو چې مؤمنانو پورې ټوکی کولی خلاف ادا سے کولو ځان او ته په حق ښکارې دو او بیت الله شریف ترازی او سوال کوي چې الله زړه قرآن نه منم دا پیغمبر تعالی لګلی نو زما تبا کا تبا کو مطرت معیشتها دا ابو جهل دا خلاف مخالفت چې کله قرآن ذکر کوي نام په دې الفاظ سره ذکر کوي سورہ انفال کې 47 وصل اتمات لسمج پارا ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط
دا ابو جهل خلاف ذکر کئی او په کوم طریقې سره خلاف کولو ولا تکونا مکه گئی تاسو کلذین وشانا کسانو خرجوا من دیارهم چوتلیو دی د کورونو خپلونا سورہ انفال لسم سپار آیت 47 ولا تکونا مکه گئی تاسو کلذین پشانا کافرانو د مکه خرجو چوتلیو غی من دیارهم د کورونو خپلونا بطران پا تکبر سرا بطرانو پا سرکشای سرا خلاف هم کولو دا قرآنو خلاف هم کولو دا نبی علیہ السلام خلاف هم کولو دا قرآن و سنتا و سنگ کولو بطران پا تکبر سرا پا سرکشای سرا ورعاء الناسی اور پارند دان خودنو خلق ہوتا خلاف ہم کولو علی الاعلان کولو پتکبر سر کولو پسرکشای سر کولو بطرانو پتکبر سرکشای سر ورعاء الناسی او پزان خودنو خلق ہوتا ویسدون سبیل اللہ او بندولی خلقو دلار دا اللہ نام او اسم بندی ویسودون سبیل اللہ او بندی خلقو دلار دا اللہ نام سبیل اللہ گنی معنی یو مصداقی قرآنو ویسودون سبیل اللہ او بندی خلق دا کتاب دا اللہ نام قرآن کے اللہ وی نبی علیہ السلام تا سورہ یوسف یوسلتم آیت کے قل حاضی سبیلی ادعو الاللہ ویا پیغمبر علیہ السلام حاضی سبیلی دا قرآن زمان لاردا ادعو الاللہ ذرا ملما خلق دی کتاب دا اللہ تا نو تکبر سرا بعض سرے خلاف کئی یو کس تی آغا مسئلہ نمانی او بس غلوی نی منی دویم دیا مسئلہ منی نا او دری نمانلو پرچار کئی دری شہرت کئی دری اعلان کئی رعاء الناس خلق و ززان کئی علال اعلان خلاف کئی دا سے سڑی چا خلاف کئی علال اعلان کئی پا تکبر سرے کئی زان و تپاہک اخکاری دا انجام ابد ابو جہل پشانتی ہوئی لیکن آغا تابداری کئی دا بلار بانے روان دے اللہ وی دا سے ما دیر خلق تباہ کری دی وکم احلقنا او دیر حلاق کری دی منگا من قریتن دکلنا بطنتو چی دہاتنا تیرشیو معیشتا جندہ گئی گزراندہ گئی داغی تاریخ دا بیا قرآن ذکر کئی لگو گو رہے سو قومنا اللہ دیر میں حلاکری دا کلنا یوسو نمونی اگورا قرآن نمونی خود لی دی سورة الاعراف کی زپیزو پیغمبرانو حالات او واقعات داغی دا قوم نافرمانی او داغی تباہی ذکر کئی نوح علیہ السلام کی مسئلہ بیان کا سورہ اعراف آیت نمبر 59 کے لَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ وَقَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ تاکہ سرانا لے گلے نوح علیہ السلام والقوم تا نوح علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم زما دے عبادت لکساو کی اللہ تا ما لکم من الہ غیرو نیتنتا سرپارو بلا جترا بغیر دا اللہ نام نو قومت سوئی قومت ہوئی نوح علیہ السلام تا آیت 60 سپیتو قال الملو من قومی ویلغ مالدارو دو قوم دا نوح علیہ السلام نو
نوح علیہ السلام تے ہوئی انا لنراک یقیناً منگا خواہ خوینو تالراو فی ضلال مبین و گمراہ اخکارا کی. نوح علیہ السلام تو قوم وہی مالدار خلقو تم گمراہی ستا قوم ہم گمراہ دے. انا نراکا فی ضلال مبین یقیناً زوینم تالراو و گمراہ اخکارا کی. نوح علیہ السلام دزان صفائی کئی زو گمراہ نیم. قالا اوید نوح علیہ السلام یا قوم و قوم زمان لیس بی ضلالتن نیتن مابانی گمراہی زو گمراہ نیما ولیکنی رسول من رب العالمین لیکن زو استازیما دا طرفا درف دا مخلوقاتنا. نو جدی در اوزنتیاو کا تقریب انجامی سشو اسی انجام دا تخیی آج 64 سورہ اعراف وکذبو درو جنتیاو کا دید نوح علیہ السلام وانجیناو واسلاسکم ندلراو والذین کسان ماہو چه دسرو فی الفلک باقی سائکی واغرقنا الذین او غرقکمنا ہا کسان کذبو بی آیاتنا چه درو جنتیاو کریو وایتنو زمگاو انہم کان یقین اودئی قوما عمین قوم ملاندو دا حقنا. بیا دا حود علیہ السلام دا قوم واقعہ ذکر کئی آیت 65 کی وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُم مِّنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. اور علیہ گا عادیانو تیو ددئی حود علیہ السلام ویلود علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم زماؤ دے عبادت لکشاؤں کئی اللہ تا یرا دوتے تو کئی دا اللہ نو تما دوتے تو کئی دا اللہ نو منا دوتے تو کئی دا اللہ سلام. یو اللہ را مدد کئی حود علیہ السلام تو قال الملأ الذین کفروا من قومی انا لنراکا فی صفاحات وَإِنَّا لَنَظُنُّكَ مِنَ الْكَاذِبِينَ. قال الملأ الذين كفروا ولا مالدار كافرانو من قومي قوم داود علیہ السلام نو انا لنراك في صفاحات یقینا خاوینو تالرو في صفاحات فبوقوم تیاکی وإنا لنظنك من الكاذبين او یقینا خاوغا گمان کو پتا باندے دا دروجنو. حود علیہ السلام وی قالو ولود علیہ السلام یا قومی وقوم زماؤ لیس بی صفاحتن نیتن مابانی بے وقوف تیا زو بے وقوف نیما ولیکنی رسول من رب العالمین ولیکن زو استازیما دا طرفا درب دا مخلوقاتنا زا استازیما دا طرفا درب دا مخلوقاتنا. بیار بسید صالح علیہ السلام دا قوم دا حود علیہ السلام قوم آیت تباہ کنو بیا آیت باسی کی ہوئی فانجیناو والذین ماہو برامت مننا وقطعنا دابر الذین کذبوا بآیاتنا وما كانوا مؤمنین. فانجیناو نخلاص کنگا حود علیہ السلام والذین ماہو کسان چید سرو ملگری دنو برحمت مننا ومربان زمنا وقطعنا وفریکمنا دابر الذین مننا کسانو کذبوا بآیاتنا ادھرو جنتیا کرو پایتنو زمنا وما كانوا مؤمنین انو دی ایمان اڑن کی. اور پسید صالح علیہ السلام داود قوم بیان کے آیت 73 سورہ اعراف کو وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قال یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ. اور علی گلوں گا سمودیان ہوتا یون نصبی روز رئی صالح علیہ السلام قال اوہ صالح علیہ السلام یا قوم اعبدوا اللہ وقوم زمان عبادت لشاو کئی اللہ تا یرا دوکتے تو کئی دا اللہ نو تما دوکتے تو کئی دا اللہ نو منا دوکتے تو کئی دا اللہ سنو ایو نمان اللہ. نانجام سشو آیت 78 سورہ اعراف کی فاخذتهم الرجفة
فاصبحوا في دارهم جاثمين واخذتهم الرجفة وزوني والديلنا زلزلي چغين نن چې دا عذابونه راځي زلزلې راځي چغې راځي او په بونیر کې بیګا ډېر زیاته غلې شوې ده اوس خو بدا موبایل په ټولې دنیا خبرونه په نشر کېږي عذابونه دي په هر چا باندې عذابونه دي په خپل شکل کې الله راولي ورته په زمیدار باندې عذاب دي هغه خنزیران وته راوخته ټول شپه په پټي کې نه چې د الله عبادت نه کوي د الله حکم نه مني د نبی اسلام طریقې نه مني پردې وبلري پردې پوله وای پردې پټه ګیري دوکه کوي بازار ته چې سودا وړي نو سماوندې پیدا پاسه کیږي لاندې هغه خراب کیږي خپل حد کې هر سره دوکه مار دی نوای باندې او خنزیران پیراوکا او په دې علاقه کې خنزیران فارشي دي زمیدار ټول شپنه دي ورځې کارو کې او د شپې په عذاب دي هر چا باندې دا مناسب عذابونه را روان دي او په پورا ملک باندې عذاب دي اعمالکم نبی رسول الله فرمایي تاسو عملونه تاسو بادشاہان دي الله ظلم نه کوي زموږ د عمل جزاء او سزا مون ترا کوي او دنیا کې لګي جلکیان کوي ټول عذاب ور کوي نه باندې سزا ور کوي بطور تنبیه هو نور په خوانو امتونو بشانت دا امت دا تبا کوي نه تاسو له تاریخ ذکر کوي قران مونږ له تاریخ ذکر کوي قران چې د انبیاء علیهم السلام خبره نه ومنلې د الله توحید نه ومنل دغه انجام څه شو سلورم واقع سورہ اعراف کې د لوط علیہ السلام بیانې چې د لوط علیہ السلام قوم لوط علیہ السلام هر یو پیغمبر به توحید بیان کو بیا په قوم کې به کوم مرض وو با مرض بیرت کولو د شعیب علیہ السلام ورپسې واقع راځي ای ټول کې کمې کولو د لوط علیہ السلام قوم ای بالکان ساتل ای بالکان ای سره به بدفعلی کولا الله لخذی پیدا کړی چې دې سره نکاح کوي په ضرورت په جایز طریقې سره پورا کا د خپل ضرورت په ناجایز طریقې پورا کوي الله ولې ملان تمنځرو کر اس کې حلال وګټا په جایز طریقې سره خپل ضرورت پورا کا او نو معاشره کې عام اکثریت دار چې رزق حلال دا غیر څوک پروا نه کوي هر سړی دا وی چې بل د جیب نه پیسې څنګه وباسم کاروبار کې دوکا تجارت کې دوکا دکانداري کې دوکا هر څه کې دوکا لوط علیہ السلام قوم ته وی چې دا تاسو کوم کار کوي دا بل چانو کړي سورہ اعراف آیت 80 ولوط اذ قال لقومه اتاتون الفاحشة ما سبقكم بها من آد من العالمین لوط علیہ السلام کله چې وی خپل قوم ته ایرات کوي تاسو به حیات الکانو سره بدفعلی کوي لواتت کوي الکان ساتي بچبازی کوي ما سبقکم وړاندې والے نه کړه تاسو نو بها په دې باندې من آد من العالمین یو تند مخلوقاتنا انکم یقینا تاسو لتاتون الرجال خامخات لکوی علکانو تا شهوتا ودفکلنا شهوت سرا علکانو سربت فیلی کوئی من دون النساء پریک دای خزی زیادے کوئی بلانتم قوم مصرفون بلکہ تاسو قومی زیادے کون کی زیادے کوئی قوم رسوی وما کان جواب قومی او نو جواب د قوم ددو الا ان مگر دا خبرو قالو چوین بدئی اخرجوهم وباسین دیلرو من قریتکم دکلین تاسونو انو یقینن دی اناسون خلق دی یتطهرون ځان پاک کئ معاشره کې وګورا
لواطت پکې دی الکانو سره بدفعلی کوي زنا کوي بدکاری کوي او بیا په دې باندې فخرم کوي حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو مجرم ونیول غلا کې وته څومره غلاګانې دي کړې وای مان نه دي کړې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ وته فرمایل دا الله دا قانون نه چې په لومبي ځل سره راونسي ګناو کی مهلت ورکی دې توبه نه باسي بیا ګناو کی بیا دې توبه نه باسي او مهلت ورکی الله چې یو سره د خپل عمل نه ناوړي د ګنا نه ناوړي کاغه حرام خوراکي کاري سود خوراکي کاغه زنا کولی کاغه لواطت هر ګنا شي دې نه اوړي نه نو اخر کې بیا الله ښکارا کوي غلطي چې دغلا نه اوړي نه نو چاله پته چې دا غل دی نه غلا نه شپې کوي خو چاته معلوم شي چې دا غل دی الله ښکارا کوي یو سره زنا کوي نو زنا څوکار نه کوي پړاګه زنا پټه کوي خو چې زنا نه اوړي نه او همیشه زنا کوي هر څه ته پته چې دا زناکار دی رشوت یو سره اخلي نه خو پټه اخلي ایته رشوت نه وي جمی کې وتا چې وای وړي کې وتا شربت وای اختر کې وتا عیدی وای او عام حالات کې وتا گیفت وای تحفه وای نو دا نو مت بدل کی نو جګم سړی رشوت اخلي هر چاله پته چې دا رشوت خور دی حرام یو سړی خوري حرام اخلي هر چاله پته دا چې وته ښکاری لکه چې دا نور څنګه ښکاری هر ګناه چې سړی کوي نیک سړی دی نو نیکی چې دی نو هغه خلک پټه کوي ښکارې نه کوي چې دا ډنګ ډنګ چې زو دا نیکی کوم زدا کوم نه هر سره کو ګناه کوي او می پټه کوي خلک او کو نیکی کوي او می پټه کوي چې ته یو نیم سره وی چې هغه ریاکاری بکی وی چې جمعه تراشي غړې ته ټیم سه دوه رکعات نفل کولې شو چې کنه زه ډېر نیک سره مالک نفل کې د شپې کاوه کنه ټیک ته جمعه کې مراشا ټیم سه غړې ته وګوره چې ټیم ویو دا مکروه وخت ني نو الله ته ودرېګو دوه رکعات تحیت المسجد کا نو نیکی اکثر چې خلک کوي نو پټه کوي وار چاله په دې چې دا سړی نیک دی تهجد یو سړی کوي نه پټ کوي د شپې پاسي الله سره تعلق وي دو په دوا وار چاله په دې چې دا نیک دی کته نیکی کې اوم داستا مخشره دا آینه دا نبی علیہ السلام فرمایي یو مومن بل د پر آینه دا چې مخ ته وګوري نو دا کم عمل چې نو ټول دا یو سکرین دی سکرین لکه نو موبایل سکرین چې د ټي وي سکرین وي او سکرین د چې ته وګوري پای ته تار ښکاري ډسپلی کوي رتا ښکارا کوي رتا چې ته سړی ته وګوري نو تا ته پته ولګي چې دا سړی څنګه دی او چې بیا قران او سنت سره تعلقي الله سره تعلقي نو چې ته سړی شکل ته وګوري نو تا ته پته لګي نو د لوط علیہ السلام قوم هغه ناوړېدو و دې تړې پاک راغله د لوط علیہ السلام د قوم انجام څه شو سورہ اعراف آیت 30 فانجیناو واهلو الا امراته كانت من الغابرين وانجیناو پسلکم دلنا لوط علیہ السلام لنا واهلو او تابعدار لنا الا امراته مگر نه خزا دداو لوط علیہ السلام خزا مشرکاو داغ ملګری نو الله دې له نګوري چې زمانه پیغمبر خزانو دا مشرکانو د پیغمبر په وجبه بچ کما دې له نګوري ایم تباکا كانت من الغابرين ودا د پاتې کیدونکو نو عذاب کې د نوح علیہ السلام خزم مشرکا وا او سورۃ تحریم کې دا دواړه بیا ذکر کړي په یو آیات کې د نوح علیہ السلام خزو د لوط علیہ السلام سورۃ تحریم 38 سپاره اخیره مخلص آیات
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما ضرب الله مثلا بيان الله مثال للذين كفروا پانا کسانو چې کافرانو امرأة نوح دخلی د نوح علیہ السلام وامرأة لوط او داخلی د لوط علیہ السلام کانا تاویدا دوانا تحت عبدینی پنکانا دو بنگانو من عبادنا د بنگانو زمنا صالحینی دنکانو وخانتاهما خیانتو کو دے دوارو نافرمانیو کو دے دوارو د خاندانو نئی خبره ونه منلا مسله ونه منلا فلم یغنیانهما نلرنو کو دے دوارو نو من الله دازم د الله ناشن زربنو وقیل دخل النار ما داخلین اول شو داخل شهیدانو ورتا سرد داخلی دونکو آئی تباشوی نو اللہ وی جتا غلط کار کے پدی نخلاسی گی چیزو زما پلار خسر و زما پلار نیکو اللہ تبا کئی نزلتا سوری قصص کی دا پینزم زلیزه ضرور کی جو دیر میں تبا کری دی کتا دا قرآن خلاف کے تا دا توحید خلاف کے تا دا اکبرستو خلاف کے 400 کے ارزوک چی خلاف کی داغه انجام بیا خراب کی او بیا چې لکه د ابو جهل خلاف کې خلافم کې سرکشیم کې تکبرم کې ریاکاریم کې ځان خلق ته خي علل اعلان د قران خلاف کې علل اعلان د قران او سنت خلاف کې او بده فخر کې ورې تکبر کې او ځان ته بیا حق پرستم وې ځان ته حق پرستا دا ابو جہل ویلیو سورہ انفال کی آیت نمبر 32 کی چی جنگ بدر تزید نبی علیہ السلام خلاف جنگی کی بیت اللہ شریف ترازی اور سوال کئی سورہ انفال آیت 32 وَإِذْ قَالُوا اللَّهُمَّ إِنْ كَانَ هَذَا وَالْحَقَّ مِنْ عِنْدِكَ وَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ یاد کا چیلو ابو جہلو دا ملگرو اے اللہ ان کا نادا کجروی دا قرآن یانا پیغمبر والحق من اندکنا رشتاوی ستانا طرفناو نمون خدا نمانو ابو جہلوی نالا تیفام تر علینا رو ریپن بانی حجارتا من السمائی کانی دا اسماننا دا برناو اویتنا بیعظام علیم یارا ولی پنگ بانی عذاب دردناکا نا اللہ و تاوی عمومی عذاب نراول ورپسی آیتونو کی بیاوی خود آغا سوال دا حد پوری قبول کو دا امت تباکم نا عمومی عذاب نراولم دا دو چیزیں چی موجودی وما کان اللہ لیعذبهم وانت فیم نبی علیہ السلام تعالی وی نرے اللہ چی عذاب ورکی دیتا چی تا موجودی پدے کی دیم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون نرے اللہ عذاب ورکن کے دیتا چلی بخنوتن کی دا اللہ نام بلیان وی نبی علیہ السلام وی دا سی جوندے لکا سنگا قبر کی لکا سنگا چی بہت دنیا کی جوندے ہو تاریخ کبیر دا امام بخاری رحمہ اللہ اول جی صفحہ 32 کی لکھی کانا امانان علی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رفع آدوما وبقی الآخر نبی علیہ السلام زمانہ کی دو امنونو یو چت سیر رفع آدوما یو چت سیر چی نبی علیہ السلام دا موجودگی وانتا فیہم او وبقی الآخر دیم باقی دے دیم سری وهم یتغفرون او دی بخنوتن کی دا اللہ نام چی استغفار غستے شی بیا اللہ عذاب نراولی و چی استغفار دیم پریخو بیا عذابون بدربان رازی نو دلتا اللہ زجر ورکی پینزم زلی سوری قصص کی چی چا خلاف کرده ایم اتباع کرده دی او دا غیت تاریخو گورا وکم احلکناو او دیر حلاک کرده دی منگاو من قریتن
د کلینا د کلونو بطنتو چې د حدنا تیر شیو معیشتا گزران دا غی جن دا غی دیلو خلاف کرے چاچے خلاف کرے اللہ تباہ کری دی انجام بیا خراب ہوئی فتلک مساکنم ندادی کورنا ددئی لم تسکن چنو اسیدنی من بعد رسول دینا الا قلیلا مگر لگاو یا لم تسکن پاتی نشو من بعد رسول دینا الا قلیلا مگر لگاو لگ خلقو خبرو منلا اید عذاب نبشو انو تباشو کدی مالدارو وقال الملو قال الملو قال الملو مالدار خلقو ہمیشہ پارا دین خلاف کرے دے نا اللہ وی اغین آغار سششو ہمارا پاتی جو وکننا نان الوارثین او امنگا او یمنگا منگا تا پاتی کی دن کی یمنگا وارثانا ارسا اللہ تا پاتی کی گئی او کلپنور الفاظ سرے وللہ میراث السماواتی والارض سورہ حدید کی ہوئی وللہ میراث السماواتی والارض سورہ حدید آیت نمبر 10 وللہ میراث السماواتی والارض او خاص اللہ لہو فتح کے دل اسمانونو او دزمو کدی ارسا اللہ پاتی کی گئی وللہ میراث السماواتی والارض او خاص اللہ لہو فتح کے دل اسمانونو او دزمو کدی سورہ آل عمران کی ہوئی آیت 180 کی وللہ میراث السماواتی والارض او خاص اللہ لہو فتح کے دل اسمانونو او دزمو کدی وللہ میراث السماواتی والارض او خاص اللہ لا پاتے کے دل دا اسمانونو دزمو کلی او دلتا ہوئی سورہ قصص کی وکننا نحن الوارثین او یو منگا تا پاتے کی دن کی ارسو او یو منگا وارثانو ارسنگ تباد کی گی وکم اہلکنا دیر حلاکڑی دمنو من قریت نکلنو بطرت معیشتا چیدہ حدنا تیسیو گزران دا غی فتلکانو دادی مساکنو کرونا دا غی لم تسکانو تویکنی نو سیدنی لم تسکن ندیو سیدنی من بعدیم لم تسکن من بعدیم ندیو سیدنی نو سردیناو الا قلیلا مگر لگاو اگنا کروناو پاتیشو تبوئے چی دیکھ ارسو کنا وکننا نحن الوارثین او منگا وارثانا اللہ وی ارس مالا پاتی کی گئی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین